سړی مشهیدرن لیدونکو وخت مو په خیر ده شمشاد او تاسو د دوه بجو سره خبري ټولګه ګورین نن د شنبه د قوس لندې میاشتې 15مه او د دسمبر شپږمه نیټه د پیله هم د سو مهم خبرونو په سر ټکو د ملګرو ملتونو استازی له ایرانی چارواکو سره په افغانستان خبرې وکړې. له افغانستان پاکستان ته قاچاق کېدونکي لسګونه میله وسله ونیول شوه. او بلجیم کې د کرونا د محدودیتونو پر ضد لاریون په نښتو اوښتی. خراغلاس رون لیدون کوسم بشپړ خبرونه از سنیا نیزیم. ملګرو ملتونو له ایرانی چارواکو سره د افغانستان د اوسنی وضعیت په تړاو خبرې وکړې. افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال متنو ډیسین چې تهران کې د هلته د ایران د بهرنیو ستراتیژیکو اړیکو د شورا له منشي سید عباس عراقچی سره د افغانستان په امنیتي اندېښنو داعش او په راتلونکي حکومتولۍ خبرې کړې دي. د ایران دولتي خبري آژانس ارنا د سید عباس عراقچی په حواله لیکلي هېواد افغانستان کې د یوه داسې مټول شموله حکومت په جوړېدو ټینګار کړی چې دغه هېواد او له ایران سره یې د پولو امنیت ډاډمن کړي. ایرنا لیکلي چې عراقچی د ملګرو ملتونو استازی آغلی نورسین ته ډاډ ورکړی چې هېواد یې په افغانستان کې له خلکو سره د مرستې لپاره د ملګرو ملتونو له هڅو ملاتړ کوي او د افغانستان اهمیت ته په کتو ایران یو ځانګړی استازی هم ورته ټاکلی دی. د پکتیکا انګوراډي سیمه کې امنیتي ځواکونو هغه لسګونه میله وسله نیولې چې پښتونخوا ته قاچاق کېدلې. د پکتیکا ولایت مقام څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې امنیتي ځواکونو پر ډیورن کرخه انګوراډي سیمه کې هغه 13 میله بیلابیلې وسلې نیولې چې د پیازو بار یوه ډاکسن موټر کې ځای پر ځای شوې وې او د پښتونخوا وزیرستان ته قاچاق کېدلې. خبر پاڼه کې وړاندې لیکل شوي چې د دغو وسلو د انتقال په تړاو یو کس نیول شوی او اعتراف یې کړی چې وسلې یې له غزنی ولایت څخه انتقالولې. چین له افغانستان سره د 4.1 میلیون ډالرو په ارزښت بشري مرستې کوي. په افغانستان کې د چین سفیر وانګیو نن دوشنبه پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې هېواد به یې له افغانستان سره د 4.1 میلیون ډالرو په ارزښت خوراکي توکي برابر کړي. هغه زیاته کړې چې دغه اندازه مرستې به د افغانستان د خلکو سره چې له سخت ژمي څخه تیریږي مرسته وکړي. په کابل کې د چین سفیر د 13 نومبر میاشتې پر 1ویشتمه هم ویلي وو چې څه باندې 1000 تنه بشري مرستې له بیجینګ څخه کابل ته را روانې دي. په افغانستان کې د چین سفیر وانګیو وویل په دغو بشري مرستو کې غذایي مواد، لباسونه، د ژمي لباس، بوټان او کمپلې شامل دي. دا مرستې به اورګاډو کې افغانستان ته انتقالیږي. یو همدغه راز وویل چې د جولای د میاشتې راهیسې د افغان چین د اورګاډي د پټلۍ له لارې افغانستان ته 2600 تنه خوراکي مواد انتقال شوي دي. بلنکن او د امارات ولیعهد پر افغانستان بحث کړی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلنکن پرون ناوخته د متحده عربي اماراتو له ولیعهد محمد بن زاید سره په سیمه ایزو مسایلو او د افغانستان په اړه خبرې اترې کړې دي. نوموړي پر خپله ټویټر پاڼه دا خبره کړې چې له افغانستان څخه د امریکایي وګړو او د هغوی د همکارانو د ایستلو په برخه کې د متحده اماراتو د همکارۍ او له افغانانو سره د یاد هېواد د بشري مرستو هرکلی یې کړی. که څه هم تر اوسه د یادو خبرو پوره جزئیات نه دي څرګند شوي، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خبره اعلامیه خپره کړې ویلي دي چې په ترسره شوي بحث کې پر سیمه ایزو مسایلو هم خبرې اترې شوې دي. د څرګندونې پر داسې مهال مطرح کیږي چې اوس مهال نړیواله ټولنه له اسلامي امارت سره د تعامل په هڅه کې ده. اسلامي امارت هم ویلي چې له ټولو هېوادونو سره د ښو اړیکو درلودو غوښتونکي دي او په وینا یې د افغانستان خاوره به د هیڅ هېواد پر وړاندې ونه کاروي.
خوست کې سوارلس مشهور غله او د نشي توکو نه پلورون کې نیول شوی دی. د خوست امنیه قمندان مولوی محبوب شاه قانت وایي چې امنیتي ځواکونه په دې وروستیو کې خار ولسوالیو کې سوارلس مشهور غله چې د غلا بېلابېلو پیښو کې یې لاس درلود نیولی دی. محبوب شاه قانت زیاتوي چې امنیتي ځواکونه همداراز نشي توکو نه پلورونکي له بېلابېلو نشي توکو سره نیولي او د ټولو تورونو دوسیو به له بشپړېدو وروسته عدلي او قضایي ادارو ته واستول شي. د طالبانو د کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د ځنګلونو د ساتنې لپاره شته قطعه جوړوي. د دې وزارت چارواکو ویلي دغه ځانګړې قطعه به د هغو کسانو په کلکه مخنیوی کوي چې میوه لرونکي او نورې ونې پرې کوي. ویل کېږي د طالبانو کابینې د دې قطعې د جوړولو طرحه تصویب کړې او دا مهال یې په جوړښت کار روان دی. په ورته مهال د طالبانو کورنیو چارو وزارت هم دغه خبر تاییدوي او وایي یوه داسې پوځي قطعه د جوړېدو په حال کې چې له ځنګلونو څخه ساتنه وکړي. د افغانستان د ځنګلونو له وهلو څخه به ساتنه او بهر ته د لرګیو د قاچاق مخنیوی کوي. افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه دی چې په پراخه کچه میوې لرونکې او بې میوې ځنګلونه لري، خو ډیری وخت د ځایي خلکو لخوا وهل کیږي او بهر ته قاچاق کیږي. بلخ کې یو ځوان د تختونکو له منګلو وژغورل شو. بلخ ولایت مقام په همدې تړاو خپرې شوې اعلامیه کې ویلي چې بشیر نومه ځوان نه ورځې وړاندې له مزار خاره تختول شوی و. د خبر پاڼې په حواله د امنیتي ځواکونو د هڅو په پایله کې تختول شوی ځوان تېره ورځ راخوشي او خپلې کورنۍ سره یو ځای شو. خبر پاڼه کې د بلخ د والي له قوله لیکل شوي چې په یاده قضیه کې د لاس لرلو په تور اته تنه نیول شوي چې شپږ یې نارینه او دوی یې ښځې دي. دا تیره یوه اونۍ کې دویم تن دی چې بلخ کې د تختونکو له منګلو ژغورل کیږي. افغانستان د امریکا او شلو نورو هیوادونو ګډه اعلامیه مکر او بې اساسه وګڼله. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د اسلامي امارات مجاهدین د بخښنې د فرمان تطبیق ته پوره ژمن دي او د مخکینۍ ادارې کارکوونکي د پخواني مخالفت له امله نه ځورول کیږي. بهرنیو چارو وزارت ویلي که د اسلامي امارات هر غړی د عفې له فرمان څخه سرغړونه کوي قانوني چلند ورسره کیږي او آن مجازات کیږي. د یاد وزارت ویاند عبدالقهار بلخی پر خپل ټویټر لیکلی د پیښو کلکه پلټنه کیږي خو بې ثبوته شایعات د اعتبار وړ نه دي. امریکا او د نړۍ شل هیوادونو افغانستان کې د مرموزو وژنو په تړاو ګډه اعلامیه خپره کړې چې امارت له محاکمې پرته د تیر حکومت کارکوونکي وژني. په جوزجان کې د کلفت په نوم یو بل سوداګریز بندر بیا فعالیږي. مسؤلینو ویلي د سوداګریز بندر تاریخي او له ډېرې مودې تړل شوی و چې اوس یې بیرته اسلامي امارت فعالوي. د جوزجان په قرقین ولسوالۍ کې د اسلامي امارت مسؤلینو رسنیو ته ویلي د کلفت په نوم بندر دوباره فعالیږي. دوی وایي دغه بندر بیا فعالیدل به د هیواد په اقتصادي پرمختګ کې مثبت رول ولوبوي. دغه راز په دې سره د سیمې خلکو ته د کار کولو زمینه هم برابر شي. د معلوماتو له مخې په هرات کې د تورغونډۍ او په اندخوی کې د اقینې بندر وروسته په جوزجان کې د کلفت سوداګریز بندر مهم حسابیږي چې باید فعال شي. د جوزجان په قرقین کې عام خلکو د اسلامي امارت له دې اقدام څخه هرکلی کړی دی. د نفت او ګازو اړوند افغان سوداګرو اسلامي امارت ته ډاډ ورکړی چې په خپلو شخصي پانګو به د نورو او سټنډرډ ادارې ته معیار لابراتوارونه جوړ کړي. په هغه آنلاین ناسته کې چې د نفت او ګازو اړوند افغان سوداګرو اسلامي امارت له اقتصادي مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي سره کړي، خپلې ستونزې او وړاندیزونه یې شریک کړي دي. سوداګرو د نفت او ګازو د وارداتو برخه کې د شته ستونزو، نورو نرمونو او سټنډرډ ټي ټي سوداګریز بندرونو او په ځانګړې توګه د اقینې بندر د سوداګرو په اړه خبرې کړې دي. مولوي عبدالسلام حنفي ورسره ژمنه کړې چې له اړوندو ادارو سره به په ګډه د ستونزو د حل لپاره اقدامات کوي.
بل پلو بیا صنعتکارانو او د خصوصي سکتور اساسو د اسلامي امارت له لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر سره کتلي او خپل ستونزې ورسره شریکې کړي دي. خصوصي سکتور د سوداګرۍ او صنعت برخه کې د رامنځته کړل شویو ګمرکي او ترانزیټي اسانتیاو په تړاو له اسلامي امارت نه مننه کړې او په بانکي سیستم د پیسو په لیږد او سوداګرۍ کې خپل ستونزې ورسره شریکې کړي دي. ملا عبدالغني برادر اخوند سوداګرو او صنعتګرو ته د هر اړخیزو ملاتړ ډاډ ورکړی او په مجلس کې د اسلامي امارت اړوندو موجودو جهاتونو ته لارښوونه کړې چې د سوداګرو او صنعتکارانو د ستونزو په حل کې جدي اقدامات وکړي. د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت وایي تر دې دمه د کابل هوایی ډګر قرارداد له هیڅ شرکت سره نه دی شوی. د یاد وزارت ویاند ویلي مختلفو شرکتونو سره یې خبرې روانې کړي دي او دوی ورته خپل شرایط وړاندې کړي دي. د امام الدین احمدي په خبره کوم شرکت چې د هیواد ملي ګټې ښې تامینوي قرارداد به ورسره وکړي. نوموړي د دغه قرارداد په تړاو ډېر جزئیات نه دي ورکړي چې یوازې تخنیکي چارې به بیا رغوي او که نورې چارې به هم پکې شاملې وي. د استخباراتو لوی ریاست په هلمند کې یو شمېر وسلې او مهمات نیولې دي. د استخباراتو لوی ریاست پر خپل ټویټر لیکلي ځانګړو ځواکونو یې په هلمند کې د عملیاتو په پایله کې 15 میله کلاشینکوف، درې قبضې راکټ، 2 میله پیکا، 1 میل تفنګچه او نور بیلابیل مهمات ترلاسه کړل. یاد ریاست لیکلي دغه وسلې او مهمات په ناقانونه توګه ساتل کېدل چې دوی نیولې دي، خو استخباراتو نه دي ویلي چې په دې تړاو یې څوک نیولي او که نه. یاد ریاست له خلکو غوښتي چې اسلامي امارت او په ځانګړې توګه له دوی سره همکار شي او وخت ناوخت د سرغړونو او نورو غیر قانوني کړنو په اړه معلومات ورکړي. راپورونه وایي د سالنګ لویه لار د بروړونکو موټرو د تګ راتګ لپاره بنده شوه. د سالنګونو ساتنې او څارنې ادارې ویلي دغه سیمه کې له تېرې شپې راهیسې واوره ورېږي چې باد او طوفان هم ورسره دی او د زیان ګواښ یې شته. یا د ادارې ویلي سالنګونو کې د واورې کچه 40 نه تر 25 سانتي مترو پورې رسېدلې او د بروړونکو موټرو لپاره ستونزمن نه ده چې تګ راتګ پرې وکړي، خو واړه موټر کولی شي چې د چاینونو په تړلو او نورو تدابیرو په نیولو سره تګ راتګ وکړي. د غور ولایت مسؤلینو هلته د پوزلیچ په نوم د برېښنا بند پر جوړولو ټینګار کړی. تېره ورځ د غور والي د پوزلیچ بند نیمه او په ټپه ولاړو چارو څخه لیدنه کړې او ټینګار یې کړی چې باید دغه بند جوړ شي. والي ویلي دوی به په دې اړه له خپلو مشرانو سره خبرې وکړي چې په غور کې د پوزلیچ بند چارې بیرته پیل کړي. د معلوماتو له مخې د تېرو 2 کلونو راهیسې د یاد بند چارې په ټپه ولاړې دي او لامل فساد او د شرکتونو لاس په لاس کول یاد شوی دی. دغه د برېښنا بند د غور فیروزکو خار ختیځه څنډه کې موقعیت لري چې د 15 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. تر اوسه په فیروزکو خار کې ډیزلي برېښنا خلکو ته ورکول کېده چې ویل کېږي له تېرو 3 میاشتو راهیسې هغه هم په ټپه ولاړه ده او خلک په تیارو کې ژوند کوي. پیژندل شوی لیکوال او څېړونکی عبدالرازق پالوال ومړ. ارواښاد پالوال د کندهار ښار اوسېدونکی و چې په خپل ژوند کې د پښتو ادب او تاریخ په برخه کې لسګونه کتابونه لیکلي چې ځینې یې چاپ او یو شمېر نور یې بیا ناچاپ پاتې شوي دي. دغه لیکوال او څېړونکی تېره شپه د یوې اوږدې ناروغۍ وروسته د 83 کالو په عمر ومړ. ارواښاد پالوال د هېواد په کچه پیژندل شوی لیکوال او محقق و چې د اثارو ډېره برخه یې د پښتو ژبې د ادب په ژبه کې. تخار کې هغه کس ونیول شو چې له 10 کلن ماشومه یې سر پرې کړی و. د تخار اطلاعات او فرهنګ رئیس انصار الله انصار ویلي قاتل په خپل جرم اعتراف کړی او ادعا یې کړې چې له ماشومه یې ځکه سر پرې کړی چې پلار یې پرې 3 کاله وړاندې جنسي تیری کړی و. د اطلاعات او فرهنګ رئیس ویلي نیول شوی کس یې عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندلی دی. د نوید په نوم له دغه 10 کلن ماشوم 2 ورځې وړاندې رستاق ولسوالۍ کې سر پرې شوی و.
د افغانستان د کرنې پخوانی وزیر او د ولسی جرګې مخکینی غړی عبید الله رامین د ورپېښې ناروغۍ له امله په ترکیه کې وفات شو. ګڼو رسنیو د ښاغلي رامین مړینه د سرچینو په حواله تایید کړې ده. د ښاغلي رامین یوه خپل او د افغانستان د دفاع وزارت مخکینی مرستیال تمیم آسی هم په خپل ټویټر لیکلي چې د کرنې پخوانی وزیر عبید الله رامین وفات شوی دی. نوموړی له 2004 نه تر 2008 کال پورې د افغانستان د کرنې، مالدارۍ او اوبو لګولو وزیر او وروسته د ولسی جرګې په 14مه دوره کې د بغلان د خلکو استازی شو. امریکا او د نړۍ شل هیوادونو افغانستان کې د مرموزو وژنو په تړاو ګډه اعلامیه خپره کړه. اعلامیه کې د بشر حقونو د سار بنسټ وروستي راپور ته اندېښنه ښودل شوې او پر طالبانو د عمومي عفو د جدي عملي کولو غږ شوی. اسلامي امارت بیا وروستی راپور رد کړی او دغې اعلامیې ته یې غبرګون کې ویلي چې یو شمېر کسان په شخصي تربګنیو کې وژل شوي دي. باور دا دی چې له عمومي عفو سرغړونه به د طالبانو ملي او نړیوال مشروعیت مسله سخت او ستونزمنه کړي. د امریکا په ګډون د نړۍ شلو هیوادونو د بشر حقونو د څار بنسټ هغه وروستي راپور ته ژوره اندېښنه ښودلې چې طالبان پکې د پخواني حکومت د امنیتي کارکوونکو په وژلو برمده کولو تورن شوي دي. د بشر حقونو د څار بنسټ وروستی راپور چې تېره اونۍ خپور شو، څلورو ولایتونو کې د وژل شوي کسانو د کورنۍ غړو، عیني شاهدانو او پخوانیو پوځیانو سره د مرکو په اساس ترتیب شوی دی. د نړۍ شلو هیوادونو په یوه ګډه اعلامیه کې ویلي چې طالبان د عمومي عفو پر ټولو یو ډول پلی کړي او څوک چې د غچ په نیت وژنې ترسره کوي عدالت ته دې راکاږي. موږ د افغانستان د تېر حکومت د امنیتي ځواکونو د وژلو او برمته کولو په اړه د بشري حقونو د څار سازمان راپور اندېښمن کړي یو. موږ پر طالبانو غږ کوو چې خپله عمومي بخښنه دې په ټوله کچه د نورو خلکو په ګډون پر پخوانیو امنیتي او ملکي چارواکو هم جدي عملي کړي. اسلامي امارت د بشر حقونو د څار بنسټ وروستی راپور رد کړی او وایي چې ټولو پخوانیو سرتیرو او دولتي کارکوونکو ته عمومي بخښنه شوې، له کوم چا غچ نه دی اخیستل شوی او که په دې تړاو بې پرې څېړنې کېږي دوی همکارۍ ته تیار دي. موږ دغه ډول راپورونه ردوو، دوی سره که اسناد او شواهد ورسره وي دي موږ سره دې شریک کړي. اسلامي امارت عام عفو کړې ده او هغه خلک چې هغې سلګونه مجاهدین په شهادت رسولي وو، عام خلک یې وژلی دي، ولس یې وژلی ده، اوس هم د کابل په ښار او په ولایاتو کې د امن ژوند کوي. شنونکي وایي که طالبان په رښتیا پخواني پوځیان په نښه کوي دا د نړیوالو اصولو خلاف کار دی او په باور یې دغه عمل کولی شي د طالبانو پر وړاندې د نړیوالو دریځ لا سخت کړي، پایله کې به یې نړیوال مشروعیت ناممکنه وي. د دوی دغه سیاسي کړنلاره او هغه محدودیتونه چې په هیواد کې وضع کړي دي نړیوالو ټولنې ته د منلو وړ نه ده. او له بلې خوا د پخواني نظام لوړپوري چارواکي چې په ډیره مخفیانه شکل سره یا وژل کیږي یا زندانی کیږي، دا هم د نړیوالو د سترګو څخه پټ نه پاتې کیږي. دغه کړنې د دوی د رسمیت پیژندلو دپاره به ډیر لویا ستونزه رامنځته کړي. ځینې بیا په هیواد کې د نورو وسلوالو استخباراتي ډلو فعالیت نه ردوي او شخصي تربګنې هم هغه موارد یادوي چې د مرموزو وژنو لامل کېدای شي، خو ټینګار کوي چې طالبان مسؤلیت لري چې د هدفي وژنو عاملین پیدا کړي. مسؤلیت دا ده چې اسلامي امارات نه یو سیاسي او نظامي کړی ده، یعنی یو سیاسي او ګروپ ده، بلکې دا د دې هیواد د ټولې چارې سیاسي او اقتصادي او نظامي او امنیتي دوی په اختیار کې دي. نو بالاخره دا دوی انساني و اسلامي و دې په څنګ کې ټولنیزو او هم دولتي دنده او وظیفه ده چې د افغانستان فرد امنیت وساتلی شي. له دې مخکې د اسلامي امارت تصفیه کمیسیون هم ویلي وو چې د صحرایي محکمو عاملینو ته به سخته سزا ورکوي او په ځانګړي ډول یې ویلي وو چې څوک د پخواني حکومت د مامورینو د وژلو او ځورولو حق نه لري. خراغ لاسرانو لیدونکو، د کابل نړیوال هوایی ډګر د تخنیکي چارو بیرته رغولو دپاره په دې وروستیو کې اوازې وي چې ګواکې د دغه هوایي ډګر دغه تخنیکي چارې به قطر هیواد ته ورکول کیږي تر څو چې بیرته ورغول شي. د دې تر څنګ امریکا هم ویلي وو چې خپل پروازونه به تر هغې دلته بندوي چې دغه چارې بیرته نه وي بشپړې شوي او څه ستونزې لا هم موجودې دي، ځکه چې د شپې له خوا نه پروازونه نه کیږي او شونې هم نه دي. پر همدې موضوعاتو باندې بحث وکړو چې تر دې دمه ایا له کوم هیواد سره دغه قرارداد شوی او که
نه ده شوی د دې ترڅنګ ککیږي هم لکم هوا سره اولویت به چاته ورکول کیږي په کوم شرایط باندې پرامدې موضوعات باندې بحث رو په واسه کرا سره د ترانسپورت او هوایی چلند ویاند محمود الدین احمدی دی احمدی صاحب سلام سلام شي خلاص السلام علیکم خیر اوسئ تاسو ته ولیدونکو ته سلامونه هم نیکې هیلې وړاندې کوم نړیمن احمدی صاحب لکم هوادونو سره خبري روانه دي چې د کابل نړیوال هوایی ډګر مسولیت ور وسپاره تاسو مشخص ډول هوادونو ذکر به اوس وړاندې له وخت نیوي مختلفو شرکتونو سره خبري روانه دي نو موږ خپل ملي ګټو ته ګورو لکه مخکې چې موږ تاسو ته ویلو کوم شرکت چې موږ ملي ګټې هی تامینوي هغه سره قرارداد کوو تر دې د ملکومو شرکتونو سره تاسو خبري روانه کړې دي دا پروسه ته درکتی پروسه ده د بوړاندې د وخت نوی چې د شرکتونو نمونه ویل شي ولکه ما چې ویل بیا تکراروم موږ خپل ملي ګټو ته ګورو کوم شرکت چې موږ د هیواد په ګټه وي دغه سره کومه ګټه باید پام کې ونیول شي تر څو چې دغه چاره بیرته خو ملي ګټه دي اوس په هوایی ډګر کې خو زموږ د داسې یو شرکت سره قرارداد کوو چې هغه تخنیکی وړتیا ولري نړیوال ستاندردونه په پام کې ونیسي د هغوی مطابق وي او تر ټولو مهمه برخه زموږ شرایطو کې چې یو مهم شرط هغه زموږ یو تخنیکی ټیم ته روزنه ورکوي ترڅو چې دا قرارداد تر پای پورې رسی موږ د دې جوګه د دې ورتیا ولرو چې دا د هوایي ډګرونو مسولیت خپل غړ واخلو په مخې وس احمدی صاحب تاسو جریان کې اسی تدریجه شرکتونو سره په دې تړاو خبرې هم کړي تر دې د کوم هوا چونتیا دې ته چوګه کې دلته د تخنیکی چارې هم پر مخې وس یو د دې ترڅنګ هغه شرایط چې تاسو یادونه وکړه هغه ملي ګټه هم په پام کې ونیول شي مشخص ډول به دا وړاندې د وخت نوي لکه ما مخکې وویل موږ د مختلفو شرکتونو داخلي او خارجي پکې هتا لتر اوس هم ایس شرکت سره خبره تر دې هدا نه مخکې تللې خبرې ټول سره مخکې وړې دي مګر مشخص کړم نه د کوم یو ته به قرارداد وکړي یعنی پریکړه تاسو ته پاتې نه تر پریکړه د اسلامي امارت مشرانو ته پاتې ده شرایط کوم دي ستاسو یوازې هم د ملي ګټې باید په پام کې ونیول شي کنه شرایط لکه مخکې ما ذکر کړل تر ټولو خو په عموم کې موږ ملي ګټو ته ګورو ملي ګټو کې بیا ډیر شین غښتې دي دا شرکت باید تخنیکی وړتیا مکمله ولري لکه د ګراوند هاندلنګ د ایئر سپیس دا نور موضوعات دي همدا شان نړیوال د ایکاو ملي نړیوال ستاندرد چې کوم ده د هغه مطابق وي او کاري کړی تجربه ولري په دې برخه کې او همدارنګ مهمه برخه زموږ کری ټیم باید ترین کې په مختلفو برخو کې دغه شرکتونه چې تاسو یادونه وکړه یا تاسو د کوم غوښتنې نه دی وړاندې کړی چې د دوی غوښتنې سي دغه تخنیکی چارو د بیرته غوړو لپاره خو ګورې ما مخکې موبایل د وخت نه وړاندې خبرې دي چې د یو شرکت غوښتنې د بل شرکت دغه تخنیکی ستونزې کومه ته وای احمدی صاحب لا کوم تخنیکی ستونزې هوایی ډګر کې پاتې دي چې پروازونه ګورې موږ د هوایی فضا تر اوسه خلاص نه ده د امریکایي اشغالګرو قواو په وتلو سره متاسفانه زموږ مکمل سیستم تخریب کړی وو مات کړی وو نو د دې بیرته بیا فعالول دي او د ګراوند هاندلنګ په برخه کې د میدان تخنیکی نور موارد دی با سیستمونه د غفال اول دی او دا د دې توان فعلاً په افغاني لورو کې متاسفانه تر اوسه د دې توان ځکه نه لرو چې دغه ماشينالات او سیستمونه ټول خراب کړي دي نو موږ ضرورت لرو چې یو شرکت سره قرارداد وکړو اغه زموږ په شرایطو باندې چې موږ په ګټه به د شرایطو باندې قرارداد وکړو بلکل تر دې د مخ امریکا ویلی و چې دغه تخنیکی ستونزې له امله به دوی خپل دغه پروازونه هم ځنډوي ځکه چې د شپې له خوانه په پروازونه نه کیږي اوس دغه ستونزې یوازې هم دغه ستونزې ته د پروازونه هم د ستونزې ته پته پاتې دی او قانون کوم چارې هم دی کوم نور ستونزې هم دي چې امریکایان غواړي افغانستان سره دغه لوتنه یو ځل بیا پیل کړي خو زموږ ستونزې خو عموما دغه د هوایی ټرافیک سیستم خلاصېدل دي دا چې ان شاء الله موږ کار پې کړی دغه درې میاشتې دوه نیم میاشتې ډېر سخت کار هم پې کړی ده او شرایط هم خپل معین کړي دي نو صرف دې ته منتظر چې یو شرکت سره قرارداد وکړو او دغه شرکت ستاندرډونه خو باید ولري نو ان شاء الله سمدلاسه بس دغه الوتنه په تړاو کراته وي احمدی صاحب اوس کوم هیوادونو ته تدریجه زمونږ الوتنه دوام لري ورته کیږي موږ الوتنه خو مختلف هیوادونو ته کیږي په دوه ورځې خوانه کیږي د ټاور کنټرول بخش د قطر هیواد لکه لومړی کې چراغلی و ما کومکی ډول مرسته کوي د ټاور کنټرول د دوی سره په مخ وړي او تقریبا 90% خدمات نور مدیریت زموږ وزارت په مخ وړي نو مختلف هیوادونو ته پروازونه لري لکه اوس دوبۍ ته ابو ظبی ته همدارنګه قطر ته پاکستان هیواد ته ترکیه کې استنبول انقره ته
همداسې نور چارټر پروازونه یې هغه نورمال ډول د ورځې خوانه پرواز کوي شي. د نورو هوایي شرکتونو الوتنو هیلمندي هم شته په داسې شرایطو کې د شپې له خوانه خو تاسو یادونه وکړه چې دغه پروازونه نه کېږي د ورځې د خوانه. اوس فعلا ګورئ تاسو پاکستان پی آی پاکستان د پروازونه کېږي پی آی خو فعلا دپاره نشته، خو زموږ اریانا او کمیر پروازونه کوي. همدارنګه ماهان د ایران هوایي شرکتونه هم پروازونه کوي، همدا ډول نور د قطر د نورو هیوادونو چې ما ذکر کړ دغه پروازونه کوي. نورمال ډول اوس د ورځې خوانه پرواز کوي، مګر هغه سیستم چې ټول نورمال شي فضایي سیستم ټول موږ په لاس کې وي، نو د دې لپاره قرارداد مهم دی. قرارداد نور څه ان شاء الله بالکل د پی آی یادونه وکړه، د دوی الوتنې ولې بند شوې او تر کله به دغه الوتنې بند وي؟ نو یوازې د پی آی خبره نه ده مشخصه، نو ټول لکه اوس امارات فلای دوبی دا ټول د ته په تمه یو چې موږ د خدماتو قرارداد وکړو د یو شرکت سره، ان شاء الله ټول به نورمال ډول پروازونه وکړي. ستونزه نشته، داسې څه خاصه ستونزه نه ده چې دوی ولې بند وي. نوي کې دا هم دي چې لا هم د پاکستان ته هوایی شرکتونو ټیکټونه چې دي بای لا هم لوړې دي، په دغه تړاو اساس ډار څه دی؟ آیا دغه بای واقعا لوړې دي او کنه؟ نور فعلی شرایط په پام کې نیول سره خو بای نه دي لوړې. مخکې 2500 ډالر وې یو طرف ټیکټ، دغه سیم رسیدلی و. اوس کنټرول دی زما د معلوماتو له مخې تګ او راتګ تقریبا 500 ډالر ټیکټ ده، دا نورمال فعلي حالت لپاره دا نورمال. بالکل احمدي صاحب، هغه الوتکه چې د امریکایانو د وتلو پر مهال ویجاړه شوې وي تر ډیره، بیرته د ترمیم په تړاو یې کراته ووایي تر کومه ترمیم شوې دي؟ ترمیم شوې دي او کنه د کومو شرکتونو لخوا نه ترمیم شوې دي که تاسو خپله ترمیم کړي؟ ځینې ستاسو مقصد به نظامي الوتکې دي، ځینې نظامي الوتکې موږ بیرته زموږ خپل داخلي انجنیرانو ترمیم کړي دي، او د ځینو الوتکو ترمیم وړ نه دي، هغه متاسفانه دوی تخریب کړي دي. ځینې الوتکې بعضې ملزمې ورته په کار دي، د هغو قرارداد په اړه موږ پام کوو، نو دغه بعدي مسله ده. ځینې اکثریت یې په دې وختنیو کې چې موږ خپل داخلي انجنیرانو ترمیم کړي دي شوي. دغه ځینې چې پاتې دي تاسو وایئ چې به هوکړه به کېږي او نور شرکتونه به دا ترمیموي، د دوی کار ډېر دی او که داخلي انجنیران د دوی توانایي نه لري چې وګوري دغه الوتکې دي؟ داخلي انجنیران توانایي لري، بعضې پرزې پرزجات بعضې لګېږي، نو موږ هغه پرزو په خاطر کار کوو. انشاءالله ډېره ستونزمنه مسله نه ده، انشاءالله مخې وړه شي. څومره وخت اړتیا ده تر څو چې دغه پرزې هم بېرته راشي؟ ځکه چې افغانستان اوس په دغه اوسنیو شرایطو کې تر ډېره دغه الوتکو ته اړتیا لري او باید چې وي لري، څومره وخت کې به دغه پرزې افغانستان ته ورکړل شي، راوړل شي او دغه الوتکې بېرته؟ خو دا خو مختلفې الوتکې دي، چې الوتکه د کوم هېواد ده، اکثره روسي الوتکې زموږ وي. دغو قراردادونو په اړه اوس به وړاندې د وخت وي چې زه دقیق وخت ورته تعین کړم، خو کار پکې زموږ کاري ټیم انجنیران دي په دې اړه، او ان شاء الله چې د دې ترڅنګ هغه یو شمېر الوتکې چې د حالت د تبدیلېدو د سیاسي بدلون په تړاو پاکستان ته تللې وي، یو شمېر بیرته راګرځېدلې هم دي، څومره پاتې دي هغه ته او د هغوی د بیرته راګرځولو په تړاو ستاسو پلان څه دی؟ دا خو په سیاسي حالات پسې تړلې ده، د بیرته راګرځېدلو په اړه د ستاسو اقدامات په دې برخه کې له پاکستان سره سره مشورې کړې؟ ښه به دا وي چې دا د وزارت دفاع نه او لیا هم د وزارت خارجه د نماینده نه تپوس وشي، نو د هغوی به مکمل معلومات تاسو ته. تاسو په دې تړاو هیڅ کوم اقدام له تر اوسه نه کړی چې هغه الوتکې بیرته راشي؟ البته د هوایي چلند وزارت ملکي هوایي چلند وزارت کې موږ چې کوم ملکي پروازونه په دې باندې زیات فوکس ته چې اوس فعلا د تیارو رفتامت ته لار خلاصه کو، هغه نظامی اړخ بیا په دفاع وزارت پسې تړلی ده، نو انشاءالله هغه باندې به اقدام کیږي. بالکل د دې ترڅنګ احمدي صاحب، تاسو یادونه وکړه چې د ډېری شرکتونو سره مو د دغو تخنیکي چارو د بیرته رغولو لپاره سلا مشورې او خبرې اترې روانې کړې دي چې یوه هوکړه ته سره ورسیږي، که دغه شرکتونه دغه هوکړې ته هم سره تاسو ورسیږي، څومره موده کې به دغه تخنیکي چارې بیرته ورغول شي او هوایي ډګر به بیرته په عادي حالت باندې د شپې له خوانه هم پیل کړي؟ داسې دقیق د ورځو خو به ونه ویل شم، یعنې دغه ستونزې څومره دي؟ د ستونزې خو تخنیکي ستونزې تقریبا نږدې کړم دي، ستونزې شته. متاسفانه ما مخکې تکرار کړلو چې سیستم د منځه تللی و، خو د قرارداد ته منتظرو، قرارداد کارم تقریبا خلاص کړی دی، د موږ شرایط تقریبا خلاص کړی دي. په دغه شرایطو برابر شرکتونه به شته دي تیار، خو د وړاندې د وخت نه ده چې زه وایم، ان شاء الله دوی سره قرارداد په کولو سره به ډیر نږدې وخت کې د هر څه بیرته فعال سیستم ته راوګرځي. یعنی ستونزې په دې کچه نه دي چې ګواکې ډیر ځنډ بیا وشي، یوازې دغه هوکړه ته حل شوې دي، هوکړه ته پاتې دي، هوکړه نو ورسته ډیر فاجل تور بشو. دغه لومړنې
بهرنی چارې چا پر مخ وړي، آیا داخلي انجینران وکنه به د کوم هیواد انجینران دلته؟ حکومت استول دی ټاور بخش د قطر هیواد وو، او ځمکني خدمات یې زموږ د ترانسپورت او چلن وزارت په مدیریت سره پر مخ وړل کېږي. الله دې سده ولې لاره تر اوسه په کوم شرکت سره هوکړه تناسي رسیدلی چې دغه تخنیکی چارې د پر مخ شي، ځکه چې تاسو ویل هغه شرایط چې تاسو ورته وړاندې کړی یا غوې نه دی منلی او که ستونزې شته؟ ډېر لوی قرارداد ده، په دې کې به ډېر په دقیق ډول باید وڅېړل شي، وړو جزئي مسایلو ته هم باید پام وشي، ځکه چې ملي مسایلو خبره ده، ملي ګټو خبره ده. نو دې په خاطر تر اوسه ځنډېدلی ده، انشاءالله پایته نږدې شوی ده، خلاصېږي وبشي. بلکل د دې ترڅنګ احمدي صاحب راځو، ستاسې د وزارت د نن کومه ستونزې چې تاسې لرئ اوس دا چې اداره نوې شوې ده، کومه ستونزو سره تاسې خپله مخ اسئ په دا اوسنیو وروستیو سیاسي بدلونونو کې؟ الحمدلله داسې خاصه ستونزه زموږ په وزارت کې نه لیدل کېږي. زموږ وزارت کارکوونکي اکثریت شته دي، تغییرات او تبدیلات هم ډېر نه دي پکې راغلي، چون تخنیکي بخش دی. نو هغه کارکوونکي زموږ د زړې ادارې چې کوم کارکوونکي وو، کار په هغه نورمال ډول په مخ وړي، او الحمدلله داسې خاصه ستونزه نه لرو. پخواني مامورین بیرته خپل کارونو ته راستانه شوي دي؟ پخواني مامورین د موین صاحبانو تر سطحې ټول شته دي په خپلو کارونو باندې. په کومه کچه دغه بدلونونه رامنځته شوي دي؟ یوازې ډېر محدود بدلونونه، نور بدلونونه داسې خاص نه دي راغلي چې موږ مامورینو کې بدلون راوستلی وي. کار په هماغه کارمندان مامورین نورمال ډول خپل کار ته ادامه ورکوي، صرف مدیریت تبدیل شوی ده او پالیسي تبدیله ده، تاسو جریان کې تحولات راغلي دي. نو الحمدلله تر اوسه داسې خاصه ستونزه نه لرو. بلکل ځینې اداراتو کې دغه مامورین شکایت کوي چې ګواکې دوی ته معاشونه لا نه دي رسېدلي، په ساسې د وزارت په تړاو کې راته ووایي، آیا دلته هم دغه مامورین دغه شکایت کوي، دغه اندېښنې لري؟ د معاشونو مسله خو تر ډېره د مالي وزارت پسې نه چې پوښتنه وشي ښه به وي. نو هغه هم تاسو د موږ نه بهتر په جریان کې یاستئ چې د درې میاشتو معاشونه به یو ځای انشاءالله ورکول کېږي. د یوې میاشتې معاش مامورینو ته ورکړل شوی ده، خو ښه خبره ده، مالي نه پوښتنه وشي. بلکل له دې وړاندې به احمدي صاحب د هوایي ډګرونو د ساتنې په برخه کې له ځینو شرکتونو سره خبرې شوې وې، په هغه تړاو کې راته وروستي معلومات راکوي، هوکړه وشوه ونه شوه دغه هوایي ډګرونو د ساتلو په تړاو؟ هوایي ډګرونو ساتنه دوه رقمه ده، یو د هوایي ډګر امنیت ته، یو د ملکي هوایي چلند امنیت ته. د هوایي ډګرونو عمومي امنیت زموږ د کورنیو چارو وزارت په غاړه ده، الحمدلله ډېر ښه په مخ وړي. او د ملکی بخش امنیت داخلي د اکاو نړیوال ستانداردونو مطابق چې کوم ده، هغه د بوګن ملکی د ترانسپورت او چلن وزارت د خوانه په مدیریت کې تر اوسه ښه په مخ وړي. د دې ترڅنګ احمدي صاحب د بهرنیو چارو وزیر قطر ته د سفر پر مهال قطري چارواکو سره هم په دې تړاو سلام مشورې کړي، یا په هغو خبرو کې کوم پرمختګ شوی تر دې دمه؟ نو د بهرنیو چارو وزارت نه چې پوښتنه وشي په دې اړه د ترانسپورت هوایي چلن دغه خبرې اترې د ترانسپورت او هوایي ډګرونو د امنیت په تړاو وي، آیا متاثر دي؟ همدغه موضوع لکه مخکې ما تکرار کړ کنه، خبرې به شي وي په هر سطحه د مختلفو شرکتونو سره، هغه به قطري وي، د نورو هیوادونو وي، هغه مهمه نه ده. موږ خپلو نفو ته ګورو، نو موږ خبرو په جریان کې یو، اخر ته یې نه یو رسېدلي. انشاءالله په دې نږدې راتلونکي به یو شرکت یوازې له قطر هیواد سره په نه نه یوازې د قطر هیواد نه ده، بهرني او کورني بعضې شرکتونه شته دي. هغه خبرې چې له قطر سره روانې وي دغه امنیت د ساتلو په تړاو، هغه تر کوم ځایه پورې رسېدلی؟ لکه ما چې وویل، دا تدارکاتي پروسه ده. تدارکاتي پروسه کې دغه وړاندې د وخت نه وي چې د یو هیواد سره په کومو شیانو څنګه وغږېږي، هغه بیا د بل، ځکه چې د تدارکاتي مسله ده، وړاندې د مخته ده ویل دي چې کوم سره زموږ ګټه د هغو سره قرار. بلکل احمدي صاحب، د کابل هوایي ډګر تر څنګ د خوست هوایي ډګر، د دې تر څنګ د احمدشا بابا هوایي ډګر، دغه هم تر ډېره د امریکایانو د وتلو نه وروسته یو څه ستونزې درلودې، د هغوی ستونزو په تړاو که راته ووایې، آیا ستونزې حل شوي دي، نه دي حل شوي؟ ستونزې خو په عموم کې شته دي. دغه د مهمو څلورو نړیوالو هوایي ډګرونو قرارداد چې وشي، د دې نورو کنټرول او هغه ډېره سخته خبره ده، انشاءالله موږ په خپله په مخ وړی شو. بلکل د داخلي پروازونو په تړاو که راته ووایي احمدي صاحب، اوس تر ډېره په کومو ولایتونو ته ډېری پروازونه ترسره کېږي او په کومو شرایطو کې؟ اوس پروازونه نورمال دریو ولایتونو ته کېږي چې هغه قندار ده، مزار شریف ده او هرات ده.
په نورمال ډول ورځنی یو یا دوه پروازونه د مسافرینو په مقدار سره کیږي. کامیار واریانه هوایی شرکت پروازونه کوي نورمال. بالکل د ننګرهار هوایی ډګر په تړاو کراته وای احمد جی صاحب، دغه هوایی ډګر تازه پرانیستل شوی دی، کومې چارې لاله تر اوسه هم پاتې دي او کنه بشپړ شوی؟ وو چارې پاتې دي، بشپړ شوی نه ده، ډیر کار ورته پاتې ده. د احاطوي دیوالې شوی ده، همدارنګه سروې شوی ده، نو چارې پاتې دي. ان شاء الله هغه دوهمه مرحله کې وي. لومړۍ مرحله کې زموږ لپاره مهم دی کابل نړیوال هوایي ډګر ده او مزار شریف د هرات د قندهار ده، چې دغه زموږ هوایي فضا خلاص شي هغه په دویم ردیف کې دي. بالکل احمدی صاحب، تاسو ویل چې د ننګرهار هوایي ډګر چارې لاله تر اوسه نیمایي دي او پاتې دي، کومې چارې لاله تر اوسه پاتې دي؟ آیا تاسو خپله داخلي پرسونل کولی شي په یوازې ځان او کنه دا هم بهرني شرکتونو ته اړتیا لري تر څو چې هوکړه وشي؟ قرارداد بهرني شرکت سره، یو شرکت سره شوی و قرارداد، یو څه مقدار پیسې ورکړل شوي دي، څه مقدار کار په مخ ولاړ ده. خو متاسفانه د غزموګه د امریکا د خوانه چې کوم بندیزونه زموږ په ملي شتمنۍ باندې بندیزونه لګیدلې دي، همدارنګ نور د رسمیت پیژندنې موضوع ده، نو دا ان شاء الله په هلکې دو سره دغه دوه مرحله به شروع شي. قرارداد تیار لرو، یو څه مقدار پیسې تحویل شوي دي، ورته څه مقدار کار په مخ تللی ده، نو نور به ان شاء الله تاسو نورمال دغه شرکت یادونه مو وکړه چې ننګرهار هوایي ډګر تخنیکي چارې پر مخ وړي. آیا اوس دلته شتون لري دغه شرکت؟ بهرني شرکتونه ټول تللي دي، تر اوسه دلته شتون نه لري. د دې په تړاو د میدان کوم قرارداد چې ورسره شوی دغه بهرني شرکت تر اوسه دلته نشته ده، نو وروسته د دې چې دا حالت نورمال ته راشي ان شاء الله موږ سره بل دغه هوایي ډګر چارې به څنګه کیږي؟ دا چې تاسو اوسوي چې دا شرکت هم دلته موجود نه دی، نو او دغه ډګر چارې به د داخله وایدو څخه تر سره شي؟ زموږ موضوع ټوله تړلې په دې رسمیت پیژندنې پسې ده. ان شاء الله چې دا حالت نورمال ته راشي، د شرکت بیرته راتګ سخته خبره نه ده، یو ورځ کې رسیدای شي او قرارداد تیار سره لرو. ان شاء الله امنیت تامین ده، او صرف یوازې د موږ اقتصادي مسله ده. ان شاء الله چې دا په هل کې دو سره اوس خود رسمیت پیژندنې مسله لاله تر اوسه معلومه نه ده، کوم هیواد تر اوسه داسې شین څراغ نه دی ښودلی چې ګواکې اسلامي امارت په رسمیت پیژني. یوازې د رسمیت مسله نه ده، بخې زموږ د پیسې الته منجمد شوی دي، دغه مسله نه ده، اقتصادي مسله ده. خو موږ فعلاً اوس زموږ فوکس په دې نړیوالو هوایي ډګرونو باندې ده، تر څو زموږ فضا خلاصه شي، هوایي منبع شروع شي، دا بیا وروستۍ دوهمه مرحله ده. ان شاء الله توانې لرو، سخته نه ده. ولې باید دغه ټولو حوادثو ته باید یو پیشبیني ولرو؟ د رسمیت پیژندنې په تړاو د دې تر څنګ هغه کنګل شوې پانګې په تړاو لاله تر اوسه کوم غوڅ دریځ نه دی نیول شوی، او تر اوسه کوم هیواد له تر اوسه د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنو په تړاو زړه هم نه دی ښه کړی. که دغه رسمیت پیژندنې مسله د دې تر څنګ دغه کنګل شوې پانګ هم همداسې ځنډیږي، مثلا د دغه هوایي ډګرونو په تړاو چې باید پرېکړه وشي، دغه شرکتونو سره تاسو خبرې کړي دي او کنه، په کومو شرایطو باید دوی بیرته راوګرځول شي؟ ځکه چې رسمیت پیژندنې مسله خو ډېره ځنډنۍ ده، کېدای شي د هوایي ډګرونو تر ډېره په هغو پسې به ان شاء الله تړلې پاتې نه شي. زموږ د نړیوال هوایي ډګرونو چې څلور یاد کړل، دغه چې یو ځل خلاص شي زموږ عایداتي منبع شروع کیږي، ان شاء الله دی بیا توان موږ لرو چې موږ پراختی په مخ یوسو پروژې، نو دا کوي شي ان شاء الله، ستونزه نه لري. د دغه هوایی ډګرونه چې تاسو یادونه وکړه چې لومړی باید دغه فعال شي، ولې لاله تر اوسه نه دی فعال؟ یادونه مو وکړه چې ځینې بهرنۍ الوتنې هم شته او په کور دننه هم الوتنې کیږي. ماته ستو ویل چې متاسفانه د امریکایانو لخوا مکمل سیستم تخریب شوی ده، هر څه خراب کړي دي، نو د دې نه غټ بل دلیل نشته. دغه بندیزونه د دې پایښ شوی چې دغه پروازونه یوازې بندیزونه نه دي، زموږ فضا فعلاً د فضایي سیستم هم د منځه تللی ده، د امریکایي اشغالګرو قواو له منځه وړی ده په وتلو سره. تاسو ښه په جریان کې، یوازینی دلیل همدا ده. نړۍ مننه احمدي صاحب، کور ودان، ژوندی اوسئ، چې خبرونه کړې. تاسو هم مننه، ژوندی اوسئ. درنو لیدونکو، اوس هم زو لنډه دمه اخلو، تر دمې وروسته بیرته راګرځو د خبرونه دوام ته. خراغلاس رون لیدونکو، د خبرونو دوام ته. فرانسا د خپل مرستو او ګټو لپاره اروپایي ټولنې سره په ګډه کابل کې دفتر پرانیزي. تحلیل کوونکي د یو ښه ګام بولي، خو زیاتوي چې یو وړخیز اقدامات افغانستان لپاره ګټه نه لري. اخوا د قطر د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان په تړاو د نړیوالې ټولنې په پالیسۍ نیوکه کړې ده.
د کابل په اړه د نړیوالو دریځ لا هم سخت دی. د څه باندې درې میاشتو په تیریدو نړیوالې ټولنې نه یوازې د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی منلی، برعکس په دې موده کې پر افغانستان نړیوال فشارونه زیات شوي چې ښکاره پایله یې په افغانستان کې د بشري ناورین پراخېدل دي. کابل کې د اروپایي هیوادونو د ګډ دفتر زیر چې تازه د فرانسې ولسمشر ورکړی، په حقیقت کې ښه ګام بلل کېږي، خو دا چې د طالبانو حکومت په رسمیت نه پیژني د دې دفتر سیاسي اغیز کم دی. پوښتنه دا ده چې د دې دفتر پرانستل د څه لپاره دی؟ معنای عزیز که تا وقتی که سفیر امارت اسلامی را ما در پاریس ندیدیم، معنایش ایست که حکومت به رسمیت نمیشناسند. این دفتر را بر مفاد خود باز میکنن که از کمک های خود خودشان بازبینی کنن و وضع را متوجه باشند در افغانستان. د دې لپاره چې په افغانستان کې اروپایي ټولنه لومړی لاس معلوماتو ته لاسرسی ولري، یا له افغانانو سره بشري مرستې وکړي، یا هم که غواړي ځینې افغانان له افغانستان څخه وباسي، دوی هلته په افغانستان کې یو ګډ او مشترک دفتر ته اړتیا لري. دویم بحث بیا دا دی چې که د رسمیت پیژندلو بحث مطرح کیږي، نو لوړان د بعد اروپایي ټولنه له غزمکنیو حقیقتونو او حقایقو څخه چې په افغانستان کې تیریږي پر وخت خبر اوسیږي او ټول معلومات په مستقیم ډول ولري. له دې سره د قطر د بهرنیو چارو وزیر بیا د نړیوالې ټولنې په سیاست نیوکه کړې چې خپلې تګلارې په سمه توګه نه دي وړاندې کړې. په افغانستان کې اوس مهال ستره او اصلي ننګونه دا ده چې د ملګرو ملتونو یو شمېر نور نړیوال مسټرونو په څیر سازمانونه د امنیت او اقتصاد په برخه کې سمه پالیسي او ستراتیژي نه ده وړاندې کړې. طالبانو له دې وړاندې د یو شمېر سفارتونو پرانیستل ستایلی دي، خو اندېښنه دا ده چې دا ګام یو اړخیز دی او د نړیوالو اصولو پر اساس نه دی چې د ویانا او دې ته د ورته کنوانسیونونو کې راغلي. ټینګار دا دی چې طالبانو ته هم باید اجازه ورکړل شي چې په هغو هیوادونو کې خپل سفارتونه پرانیزي چې دا مهال کابل کې فعال سفارتونه لري. پاکستان د افغانستان په اړه د اسلامي همکاري او سازمان راتلونکي ناستې کوربتوب کوي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر ویلي دغه ناسته چې مشري سعودي عرب کوي د روانې میاشتې په 19 نیټه ترسره کیږي. قریشي ویلي ناسته کې به د اسلامي همکاري او سازمان د بهرنیو چارو وزیران د افغانستان بشري ناورین او سیاسي کړکیچ لپاره حل لار ولټوي. پاکستان په باندې لس ورځې وروسته د افغانستان په تړاو د یوې مهمې غونډې کوربه وي. د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزیر ویلي اسلام آباد د افغانستان په اړه د اسلامي همکاریو سازمان د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو کوربتوب کوي. شاه محمود قریشي په یو تازه ټویټ کې ویلي دغه ناسته د سعودي عربستان په غوښتنه وړاندیز د روانې ډسمبر میاشتې په 19 نیټه اسلام آباد کې ترسره کیږي او هیله یې ښودلې چې ښې پایلې به ولري. په افغانستان کې جدي بشري وضعیت ته په کتو سره پاکستان د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان او د هغوی د بهرنیو چارو وزیرانو د ناسې کوربتوب کوي. دغه ناسته به د روانې ډسمبر میاشتې په 15 نیټه جوړه شي. قریشي ټینګار کړی که نړیوال په افغانستان کې د اقتصادي او بشري ناورین مهارول غواړي، باید د افغانستان 9.5 میلیارده کنګل شوي پیسې راخوشې کړي. قریشي ویلي په دې تړاو تر دې وړاندې هم یو شمېر اروپایي او امریکایي هیوادونه راغوښتي وو چې ګډې مشورې ورسره وکړي. موږ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا 15 دایمي غړي هیوادونه لکه کاناډا، جرمني، استرالیا، اروپایي ټولنه، نړیوال بانک او ملګرو ملتونو استازي راغوښتي وو چې د افغانستان په تړاو د اړوندو سازمانونو او نړیوالو یوه ګډه هوکړه ترسره شي. پاکستان تر دې وړاندې د ټرویکا پلس ناستې کوربتوب هم وکړ چې د امریکا، روسیې او چین استازو پکې د افغانستان سربیره پر نړیوالو مسایلو بحثونه وکړل. کابل په اسلام آباد کې راتلونکي ناستې ته چې باندې لس ورځې وروسته د ریاض په مشرۍ ترسره کیږي هیله مندي ښودلې او د دې ناستې هرکلی یې کړی دی. اسلامی امارت وایي د تیر حکومت یو شمېر چارواکو او سیاسیونو ته هم په حکومت کې ځای ورکوي. چارواکي وایي هغو سیاسیونو ته به حکومت کې ځای ورکوي چې د دوی له نظره په فساد کې ککړ نه وي او ښه مخینه ولري. دوی د نظام جوړول خپل مسؤلیت او صلاحیت بولي، خو ژمنه یې دا ده چې نظام به نور هم تقویه کړي. نړیوال لا هم د اسلامي امارت رسمیت پیژندنې لپاره ټول ګډونه حکومت جوړول شرط بولي.
لا هم نړیوال او اسلامي امارت په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت جوړېدو پر سر سلا شوې نه دي او نه واحد تعریف جوړ کړی دی. نړیوال داسې ټولګډونو حکومت غواړي چې پر وینا یې ټولو اړخونو قومونو او فکرونو ته پکې ځای ورکړل شي. شنونکي بیا پخوانی سیاسون د حالات په کابو کول کې پاتې بولي چې پر وینا یې وضعیت تر دې ځایه راورسېد. دا په دې معنی نه ده چې کله منګه ټول شموله وایو هغه سابقه مفسدین هغه سابقه سی افغانستان کې افغانستان د لامل د بدبختۍ او د بیچارهګۍ د خلکو سه یو یعنی دغه نه وخت دغه خلک کړولي او زورولي دي. ټول شموله حکومت په دې معنی نه ده چې بیرته هم غیراسي لکه څرنګه چې اوس غربیان غواړي او بیرونی خلک دغه غواړي چې بیرته هماغه ټول شموله حکومت جوړ شي. اسلامی امارت بیا هغه سیاسونو ته په نظام کې د ځای ورکولو ژمنه کوي چې پر وینا یې ښه مخینه ولري او ملي ګټو ته ژمن وي. د هیواد په اوسنۍ کم تشکیل سوی نظام د پدې کې به ټول هغه کسان چې هغوی پاکه سابقه ولري او لکه څنګه چې مخکې ما یادونه وکړه د ملت علیا منافع او د هیواد علیا منافع او ګټو ته ژمن وي او اسلامي ارزښتونه او همدارنګه د ځمکني بشپړتیا ته تعهد او ژمنتیا ولري مسلک ولري دای خاوره د دای هوا ته د خدمت پکې کوي. بلال کریمی وای د حکومت جوړش د افغانانو کار دی او پښتون نظام کې هم ټول ته ونده ورکړل شوې ده. د اسلامي امارت مرسیال ویان وای چې نظام به نور هم تقویه شي. حکومت ساختار او تشکیل د افغانانو خپل داخلي مسله ده او اوس فعلا الحمدلله زموږ اوسنۍ کوم نظام چې تشکیل شوی دی هغه کې ټول افغانان شرکت لري د ټول اقوام د ټول ولایات او د ټول اقشار نمائندگان او سیری کې شتون لري. اسلامي امارت وایي نړیوال دي افغانان فریجی چې خپل نظام او حکومت جوړ او هیوادوالو چوپړتیاوي وکړي. نړیوال هم د بشري حقوقو درناوي شوزو حقوقونه بیان ازادي ټول ګډونه حکومت او نوري غشتنی لري. پرون راهیسې له مرکز پرته په 1400 ولایتونو کې هم د پاسپورټونو ویش لړۍ پیل شوه. مسؤلین وایي دواړو کاغذي او برېښنایي تذکرې د باور وړ دي او په کابل کې د ولایتونو په تذکرو پاسپورټونه نه ویشي. د پاسپورټ رئیس پر خلکو غږ کړی چې د جلکارۍ او رشوت نه هڅه دې وکړي او که سوګونی ورشول له سخت چلند سره به مخ شي. مسؤلین ویلي د تخنیکي وسایلو تر پوره کېدو وروسته به کابل کې هم خپلې چارې پیل کړي. پاسپورت ریاست ځینو ولایتونو ته د پاسپورت اړوند تخنیکی وسایل چمتو کړي او سر له دوشنبه له کابل پرته په 14 ولایتونو کې د ویش بهیر پیلوي. فرا، نیمروز، بادغیس، پکتیکا، لغمان، کونړ، تخار، زابل، اورزګان، جوزجان، سمنګان، بغلان، بامیان او پنشیر هغه ولایتونه دي چې سر له دوشنبه به پکې د پاسپورت د ویش بهیر پیل شي. د پاسپورت رئیس وایي د پاسپورت په قیمت کې تغییر نه دی راغلی، هماغه پخوانی دی او په دواړو کاغذي او برېښنایي تذکرو ورکول کیږي. په دې وتوانېدو چې د پاتې 14 ولایاتو ماشین آلات د بیپ او بایومتریک جمکیټونو او ټول لوازم وسایل پوره کړو او د الله جل جلاله په نصرت او امداد سره کارتا ادامه ورکو. د پاسپورت رئیس وای کابل کې بعد تخنیکی وسایل تر اخستو وروسته پیل شي چې کرانې ټې په ډاګه نکړه. دوی وای د تیر حکومت چاپ شوی د پاسپورت کتابچی ورسره دي او تر 15 میاشتو دوام او بسنه کوي. موږ په کافی اندازا پاسپورتونه لرو، تر 15 میاشتو پورې موږ نویو پاسپورتونو ته ضرورت نه لرو. د نویو پاسپورتونو د چاپ حق لا تر اوسه پورې کوم تصمیم نه دی نیول شوی. مسولین له خلکو غواړي چې کمیشن کارانو ته د پیسې نه ورکوي او نه د څوک جالي اسناد جوړوي. د هر ولایت خلک په خپلو ولایتونو کې پاسپورت اخیستلی شي، خو هغه چې په خوا یې پیسې کابل کې تحویل کړي منتظر دي چې هغوی ته دلته پاسپورت ورکول کیږي. د هرات ښار ګڼ شمیر سړکونه او جوړې شوې پروژې بیرته له منځه تللې دي. د هرات اوسیدونکو د دغو پروژو د بیا رغونې غوښتنه کوي. هرات ښاروال بیا د ستونزې اصلي لامل د پلو شوو پروژو غیر معیاریتوب بولي، خو ژمنه یې دا ده چې د بیا رغونې چارې به یې پیل کړي.
د هرات ښار اړوند دغه واټونه تر ډیره زیانمن شوي یا هم ویجاړ شوي چې له امله یې خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د دغه واټونو ویجاړېدو آن ترافیکي ګڼه ګوڼه هم جوړه کړې ده. د امارت اسلامي خواهان عزیز هستم کې د قسمت ترمیم سرکو یکم یک برنامه های درست داشته باشه. موتروانا که بار سنگین دارم، ما توقع ما امینه که رفت آمد از اینجی نکنم که اینا میشکنه، پس دوباره خراب میشه. خروالی هم دوم را بودیجه پا وقت که نلری چه در طول وی جاروشه و سرکونو بیارغوان پری وکری. د هرات خروال وی چه اوس محال یه 3 میلیون افغانه بیارغوانی تزنگری کردی. شهرات شهر نفوس په دا روسي کلو کې بخي ډېر سوي دي. د هم سایه ولایتو لکه بادغیس، فاریاب، غور د دې ولایتو څخه ډېر خلک راکډه سوي دي هرات ته. ښاروال په هرات ښار کې د وګړو شمیر ډېرېدو ته په کتو د ښار د پراختیا ژمنه هم کوي. مخلص وایي له وړاندې په دې ښار کې جوړو شویو مارکیټونو د موټرو تمځایونه نه دي جوړ کړي چې دې چارې هم ښاري نظم خراب کړی دی. د ټول اندازه 3300 متر مربع ده، په مبلغ د 3 میلیونو څه باندې 3 میلیونه قرارداد شوی دی. هرات ښاروال وایي د مخکینی حکومت ګڼې نیمې پروژې بشپړې کړې او پر یو شمېر نورو هم کار روان دی. هغه وایي هڅه شوې چې دغو پروژو باندې له سره غور وشي او لګښتونو کې هم څه نازه کموالی راغلی. کابل کې د لسګونه رغنیزو شرکتونو استازو اعتراض وکړ. معترضین چې د ښار جوړونې وزارت مخې ته راټول شوي وو ادعا یې کوله چې حکومت یې د سلګونو رغنیزو پروژو پیسې نه دي ورکړي. د رغنیزو شرکتونو اتحادیې مسؤلینو وویل د هیواد په کچه یې سلګونه ټولګټې پروژې بشپړې کړې، د نیمګړو پروژو د بیا پیلولو غوښتنه یې وکړه. دا لسګونه کسان د رغنیزو یا ساختماني شرکتونو استازي دي چې د ښار جوړونې وزارت مخې ته د اعتراض په ډول راټول شوي دي. معترضین وایي تېر حکومت سره یې سلګونه رغنیزې پروژې بشپړې کړې او د میلیاردونو افغانیو په لګښت د سلګونو نورو پروژو کارونه نیمګړې پاتې دي، خو هیڅ مسؤوله اداره نشته چې ستونزې حل او د پیسو ورکولو ډاډ ورکړي. ما شرکت های ساختماني سرک ساختیم، شفاخانه ساختیم، مریضا اونجا تداوی میشن، مساجد ساختیم، مدارس ساختیم، کلینیک ها ساختیم، همه را ما ساختیم و پروژه های انکشافی و حیاتی را ما ساختیم، ولی امروز به کنار گذاشته شدیم. کس احوال ما را نمیگیرن، از او شبه به او شبه، از این شبه به او شبه ما سرگردان میگردیم. معترضین وایي زیاتره پروژې د ښار جوړونې وزارت پورې اړوند دي، په داسې حال کې چې نوی حکومت تر اوسه د یاد وزارت لپاره سرپرست هم نه دی معرفي کړی. سرنوشت وزارت شهرسازی معلوم نیست، سرپرست وزیر شهرسازی تعیین نشده، دیگه وزارت ها تعیین شدن، حداقل سرپرست وزیر شهرسازی تعیین میشد. ما این وایس های خود را پروسس میکردیم، اسنادهای خود را پروسس میکردیم. یو له ډیر عمده مشکلاتونه چې موږ په دغه درې میاشتو کې ورسره مخ یو، هغه د شهرسازی د وزارت په چوکاټ کې د وزیر صاحب نشتون ده، چې زه نه پوهیږم که ادغامیږي، کوم وزارت سره باید ادغام شي او که کوم بل وزیر صاحب ټاکل کیږي باید وزیر صاحب وټاکل شي. د رغنیزو شرکتونو دغه استازي د اوسنی خراب اقتصادي وضعیت او فقر لامل هم د هغه سلګونو پروژو ځنډول یادوي چې دوی سره پکې زرګونه کسان په کار بوختو. زمونږ له دوی سره انوایسونه بند دي، زمونږ له دوی سره نیمه پروژې بند دي، نه زمونږ پروژې شروع کیږي، نه زمونږ ورکړي انوایسونه راکوي. منګه چې وزارتو ته ورزو، وزارتو ته په همدې الفاظو یایو چې منګه تاسو ته راځو په وجزو په زاریو له تاسو نه خپلې پیسو غوښتنه کوو. دغه شرکتونه ساختماني شرکتونه د امارت یو بازو ده، ځکه چې نن سبا په افغانستان کې دغه اقتصادي مشکلات راغلي دي او خلک ټول بیکاره دي. تقریبا په زرو شرکتونه دي او له هر شرکت سره په سلو نفرو کار کوو. د افغانستان د رغنیزو شرکتونو اتحادیه وایي د شاوخوا 1500 شرکتونو پیسې ارغمل شوي او کور نکړل چې خپل اعتراضونه به پراخ کړي. مالی وزارت تازه څه نه دي ویلي، خو وړاندې یادې ټولنې ته ډاډ ورکړی و چې د ستونزو حل لپاره یې هڅې پیل کړي دي. همدې سره مو خبري ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم، الله مو مل شه.